افغانۍ زموږ ملي پیسې دي. څرنګه چې خلک خپل ملي سرود او بیرغ ته درناوی لري، باید افغانۍ ته چې زموږ ملي هویت دی هم درناوی وکړي او په معاملو پیر او پلور کې یې وکاروي او د هغې په ساتلو کې کوښښ وکړي. افغانۍ زموږ د هویت، ویاړ او ملي ځواک نښه ده.